Hello everyone, welcome to Khancast. Zaim Suhail Azhar Khan. Nan yo zale bia the dairy of muhim personality sara their low experience lari as a defense analyst kar kai zamung the forts ke dir wakh kar kade de aw nan munga khush kismati gulo chanan zam sara podcast ke maujood de brigadier Said Nazir sahab de razata manana wakhra kolo shukriya arpan ګرسب خبرې خدا سي ډېر زیاتې دي او تاسو چون کې پخپل هم د ټرایبل ایریا سره تعلق لري او بیا عمر تیر کړی دی په میډیا سکرینز باندې او بیا بلا چې څومره هم د پښتنو سره تړلي مسایل دي ستونزې دي په هغې به ډېر جوهر نظر لري خو نن ستاسو دلته د راغوښتو مقصد دا و چېر زموږ د ځوانانو یو سرټن کنفیوژنز وي موږ بعضې نیمټیم په بعضې شیزونو باندې هغه شان دي کلیریفیکیشن نه وي میډیا په یو خاص ایجنډا باندې یو خاص پروجیکشن کوي او هلته کې کلیریفیکیشن نه وي نو بیا بلا سوالونه اوچتېږي نن زما یو څو سوالونه دي چې یاره ستاسو سره مونږ ډسکس کوو او مونږ سره خپله رایه او تجربه شریکه کوي چې په دغه لوی سره ستاسو څه خیال دی بنیادي طور بریګیډیر صاحب عموماً زموږ په دې ریاست کې یو عجیبه سیس کې زموږ سره بلا حادثات وشو ټیررزم راغی ملیټنسی راغله هغې زموږ کلتور زموږ سوشل ویلیوز هر څه په بل واړول او موږ چې کوم دا وسنۍ کول را رسېدلی دی د خپل کلتور ته بیا په هغه کلیر ډایرکشنز نه ګوري چې موږ څه وو زموږ تاریخ څه وو او موږ سره څه وشو او یا وس د دې شیزونو څومره ویلیو ده کلچرل شیزونو ویلیو شته په اوسني دور کې نشته ماډرنیزم دی ډیموکریټک سیټ اپ دی او بیا زموږ چې کوم مختلف ایریاز دي ټرایبل ډسټرکټس دي نو هغه سم په ټرایبلي سیټ اپ کې پراته دي زموږ ملکن ډیویژن دی هغه بیا لګوټې داسې د سوات سټیټ دی جنه لګوټې ډفرنټ سټیټ کې دی بیا افغانستان واخلې نو هغه بیا یو بل رنگ دی بیا کوټه بلوچستان واخلې نو هغه یو بل رنگ دی نو داسې یو پوره کیاوس خونته دی په یو سرټن شیزونو باندې او داسې د سره چې څنګه لکه زموږ ویلیوز ورته مخامخ کې زموږ ټرایبل ویلیوز ټرایبل لایف سټایل ورته مخامخ کې یا زموږ چې څومره ریلیجن دی خو پای باندې هو ډېر بحثونه کېږي او د مخامخ کې نو هر انسان راضي او هر سټیټ راضي او ګروه راضي د خپل انټرسټ مطابق ته خپل کار اخلي د ځان لپاره استعمالوي او زی اوس سر لکه د دې ټوټل چې څومره هم تیر شول په دې خطه باندې خاص کر او بیا په پښتون بیلټس باندې زموږ سوشل ویلیوز ته ستاسو په نظر کې څومره لوی نقصان ورسېد د دې وسنۍ کول ته چې کوم سوشل ویلیوز په کوم انداز پاتې شول دا به څومره غټ امپیکټ لري زم پر روان وخت دا ډېر خوب وایم کنه چې کوم ځای کې چې فوج ځواکونه استعمال شي کنه نو بنیادی طور خو دا یو ډسټرکټیو ماشین دی که فوج ساتر دي نو توپه به وړي ټوپک به وړي جیز به وړي ډرون به وړي میزایل به وړي بم به استعمالوي دا ټول د تباهۍ دپاره دي د دغه دپاره خو نه دي که امریکا استعمالوي که افغانستان که پاکستان که هر ملک استعمالوي اوس چې ته یو علاقې ته ځې او دا څیزونه چې استعمالوي نو موږ یو ته وایو چې یو خدا ده چې په ټوپک باندې ته د چا شیشوالی وغه پې ولې لیکن بل ایریا ویپنز دي لکه بمب شو لکه میزایل شو نو هغې باندې خو هغه پوره یو کور نه ورانېږي هغې باندې خو کورونه کلي ورانېږي دویمه خبره دا ده چې د هغې نه به هغې کې دوی ورته وایي که نه کولیټرل ډیمیج چې دا نه وایي چې یاره ګنې معصوم خلک پکې دغه شو بلکې نورو سره مړه شو چې کوم بېګنا وو نو بېګنا خو دغه پکې کېدل دویمه خبره دا ده چې دا جنگ دومره بې سمته وو چې دې کې دا پته نه لګېده چې ټیک څوک دی او غلط څوک دی او د چا بیانیه ټیک ده او د چا بیانیه غلطه ده او یاره زه کوم طرف ته یم او هغه کوم طرف ته دی بوش خو وویلې که نه چې یو آر ود اس آر یو آر ود دیم نو که ته د هغې نه بهر هم پاتې کېدې چې نه نه تا سره یمه نه هغه سره یمه نه تا به چایز ورکاو چې نه که ته یې او که نه بای چایز دی ویل کنسیډر یو چې یاره ته هغوی سره یې که هغوی سره نه یې نو مطلب دی ته هغوی سره یې نو ته مطلب دی چې د دښمن په دغه کې راغلې نو دا سوچ چې راشي په یو انټرنیشنل لیول باندې او دا هغې بیا دغه وجه ده چې بیا به عام خلک د هغې د وجه هغې نه به کډوال کېږي هغې باندې به ډرون هم استعمالېږي په هغوی باندې به میزایل هم استعمالېږي د هغوی کورونه به هم ورانېږي د هغوی کاروبار به هم ختمېږي د هغوی تعلیم به هم سفر کېږي او د هغوی صحت به مراکز به هم تباه کېږي
دا غوی خپل کلچر سوسایټي کم ویلیوز دی هغه به هم تبا کیږي په دې چې دا هغه ویلیوز هغه علاقه سره تعلق لري دا غي غر سره تعلق لري دا غي وبو سره تعلق لري دا غي نشونما سره دا غي انوایرنمنت سره تعلق لري او هغه جرګه چې کیږي هغه ګدر چې کیږي هغه لار چې کوم سره لیکيږي هغه حدونه چې کوم دي هغه ټول ختم شو چې هغه ختم شو نو به څه شو لکه ته چې د یو دغه نه راپاسې دلې انې زمنګا دا فاټا چې وا دا د 9/11 نه وړاندې دومره پرم نه وا چې د دې د ټولې فاټا کرایم ریټ چې کوم هغه د بډابېری د تانې نه کم ها دومره پرم نه وا بالکل تاسو سوات سوات څومره پرم نه ډیر پرم لیکن چې دا سیز راغې نو د ټولو دومره جنگ په افغانستان کې نه شوه څومره جنگ چې دلته وشو او څومره نقصان شو تاسو علاوه څومره نقصان شو نو دغه وجه دا چې دغه کل کوم را واته نو هغه کل شل پنځه شکاله د دینه بهر پاتې شو دا خپل کلتور نه بهر پاتې شو دا خپل چې کوم مقدار او دا وی ویلیو ستوي هغه نه بهر پاتې شو دا د مشر د کشر یا پختون ولای چې کوم عزت او کوم دغه دا غې نه بهر پاتې شو هغه که چې کوم ودریدل او کوم خپل علاقه کې دا غا خپل سټینډینګ او هغه تلاړ بل ځای کې پاتې شو یا د چا محتاج شو یا د چا په دغه کې کډوال شو په دغه کې شو خپل ژوند دی د یو مسافر غونته کې شو یا د بل په دغه کې شو نو واقعي ده چې دا ډیر لوی ګیپ دی او دا پنځه کاله چې څوک بهر پاتې شو دغه وجه ده چې اوس هغوی ته پته نشته دی چې یاره ټرایبل ویلیو څه وو یا دغه ویلیوز چې کوم دا د ښې دپاره وو که د بدې دپاره وو هغه اوس صرف په کتاب کې یا مغرب چې څه وایي یا دغه چې سوشل میډیا څه وایي چې یاره دا دا داسې زو جرګه وه په جرګه باندې فیصله کې دا یو لوی ډسپیوټ ریزولوشن مکانیزم دی که نه او دا په ټولو ملکونو کې شته دی دا په امریکا کې هم شته دی چې هغې ته سرکل وایي دا په افریقا کې هم شته دی چې هغې ته اګاوید وایي دا زمونږ په دغه کې هم دی چې هغې ته جرګه وایي پنجاب کې دی او ته پنچایت وایي که نه نو دا سیز په ټوله سوسایټو کې شته دی لیکن دې ته بیا بد کتل شروع شو او بل تاسو یې چې یاره د دې په کلتور سره نو د کلتور حفاظت د دنیا د یون قانون هم کړی دی چې ته په د چا کلتور په زور باندې نشې بدلولی د هغې تحفظ به کې او دا زمونږ آئین کې هم لیکلی دي باقاعده یو آرټیکل دی چې په هغې کې دی چې ته کلتور د چا په زور نشې بدلولی او نه کلتور ته د چا ختمولی شي د هغوی رسم و رواج چې کوم دی د هغوی چې کوم ویلیوز دي تاسو وکړه چې 9/11 وشو نو بوش څه ویلي چې دی و ټیک اور ویلیوز یعنی دغه د هغوی چې کوم ویلیوز دي که نه موږ ورته ویسټرن ویلیوز وایو نو د هغې دپاره هغوی څومره لوی جنګ وکړ ٹھیک دغه ځای سره خبره داره چې هغو د خپل ویلیوز د پروټیکټ کولو دپاره زمونږ د ویلیوز یو غلط استعمال شو که نه لکه د ټولې دنیا نه دهشتګرد راغونډ شو او دلته په ټرایبل ایریاز کې کینول په دې باندې چې یاره تاسو پناه ورکوئ یا میلمستیا په نوم باندې یا مختلف دغه ویلیوز یې پکې ورواچول سم هاو ښکارېږي دنیا ته داسې چېره دا یو ایډیالوجیکلی خلکو چې کوم د جهاد په کانسپټ باندې راغلل کېناستل خو دننه چې کوم دلته په دې ریاست کې ځای کړل نو هغه زما د کلچر او د ویلیوز نه فایده واغسته نو تاسو داسې نه ښکاري چې یاره ریاست یا د اوورال وار ګیم چې کوم دی زمونږ د سوشل ویلیوز زمونږ خلاف استعمال کړل ګوره پښتونولي خو یو فکټر دی او د پښتونولۍ خپل ډایمنشنز دي او هغه ډایمنشنز کې موږ ټول چې کوم فرض کړه ټرایبل ایریا ده یا هغې سره پښتونخوا ده نو یا اخواته افغانستان کې دي نو دا ټول یو پښتونولي ده او پښتونولي خپل د هغې څه ویلیوز دي د هغې څه پرنسپلز دي د هغې او بل په هغې باندې یو عمل درآمد دی او هغه دا نه دی چې چا هغه ویلیوز ویلي وي بلکې سوسایټي چې دی نو هغه د هغې ان بلټ په هغې کې دننه هغه راشي په خپله سره چې ننګ دی ها ناموس غیرت پښتو ده پښتو ده ها او غیرت دی ان دا سیزونه چې کوم دی توره ده توره ده نو او نو دا دا په خپل سره بد سیز نه دی دا د هر چا هر یو سوسایټي خپل شته دی لیکن په دې کې وستا تاسو چې کوم سوال وکړي آیا بارني دغه
نو ګور اپ د سوویت یونین چې کوم هغه خلاف چې خلق کم جنگو نو امدغه خلق چې کم د سوویت یونین خلاف جنگیدل نو هغه پختون د پختون مرګرته کړي و او ریلیجیس مایند والا پکې د ریلیجیس مایند پخت دغه کړي و او دغه سیس چې کم دی هغه ویسټ ایکسپلویټ کو او هغه پختون جنگیدو دویم طرف ته د ریلیجیس مایند چې کوم د مذهب او هغه له جهاد نومو هغه جنگیدو او د هغه د پر ډالر راتوې د هغه د پر سپورټم راتلو او مجاهد مو هغه ته ریډ کارپټ مو هغه کلینټن سرم کې ناستلو او ریګن سرم کې ناستل او هغه مجاهدین لیکن هغه چې کله لاړ زپا خبرس کې او امریکای کې مې کورس کو نو ما نه بدا ته فوس اکثر کېته نو ما وته چې مونږ خو ټیک د چې هغه سره یو پوله دا یو ځکی جنگي گو او ضروري خبره چې مونږ ټول پښتانه او دالتم دی دی خو ادم دی خو چې کله کو سوویت یونین لاړ نو تاسو هم دا خلک هم دالته پرېدی او بیا به دا اوزګار پاتې شي یا تاسو له چې کوم ټوپک کومه لاره ورکړې ده هغې عادت هم له ورکړ نو هغه عادت به دوی بیا چرته به ځي اخیر دا دی چې د هغې به اثرات کېږي په دغه باندې نو هغه انګریزه کې مته ویل چې یو ویل لیو اس دین خای اینډ رای او مغه شانتي وشو چې بیا نه چا د جهاد نوم اخیسته او نه چا د سوویت یونین ویډرال نه پس د هغوی نوم اخیسته او مغه خلک نو هغوی خلک به بیا څه کول سوسایټي خو تې نه شي تللی ملک خو تې نه شي تللی علاقه تې نه شي تللی خپل ټرایب تې نه شي تللی هغه په ځای پراته دي د دیم دی وټوکم هغه رالل او په مغه ځای کې بیا سیټل شو ریمننټ شو هغه طرف ته خو وو لیکن هغې نه دوه سبقونه هغوی زده کړه امریکې چې کله 9/11 وشو نو 9/11 نه پس هغوی جان باب سینیټر وو او دا هغه چې کومه یو ګراهم یو داو او دوی چې کوم 9/11 کمیټي جوړه کړې وه او دا هغه فاینډینګز چې کوم دي کنه چې یاره هغوی وایي چې یاره که نیکس 9/11 اټیک کیږي او بل کیږي نو هغه به د ټرایبل ایریا نه کیږي یعنی اوس دا یو سوچ دی د دې سو حقیقت یا د دې سو دغه نشته دی شهادت نشته دی د دې سو ثبوت نشته دی او دا ولې ویل هغوی دا ویلي چې دا خلک قدرېږي د ظلم خلاف دا خلک قدرېږي د بارني فوجونو یا ضرورت خلاف چې راځي دا خلک قدرېږي په غیرت دا خلک قدرېږي په جهاد یا په دغه باندې اسلام باندې او دې خلکو کې د ودرېدو دغه شته دی ماده پکې شته دی نو اوس د دوی ملا ماتول چې دوی نه دا ودرېدل کم شي هغې دپاره بیا دې خواته راله او دویمه خبره دا ده چې همغه جهادو چې هغه بیا دهشتګردۍ کې بدل شو هغې ته نوم بدل شو او د دهشتګردۍ تعریف تر اوسه پورې د په یو این کې نشته دی چې ټولنه لوی اداره ده چې هلکه ته به چاته دهشتګرد څنګه وي اوس نه ډرون چې کوم دی انا یو نان سټیټیک تر دی په دې چې انسان پکې نشته که څوک لاس هم اوچت کړي په هغه باندې بم راولي سره که د ټیرریزم ډیفاین کړي خو بیا به پکې ډېر خلک راشي بیا به پکې ډېر خلک ځکه خو چې یو سټیټ ټیرریزم دی او یو دا انډیویجوال دغه چې کوم دی که نه یا ګروپ لکه سر د کې بنیادی طور سوال جمعات پاتې شو لکه اجره جمعات کې دواړو چې کوم تربیت او ځوان کوله غو پاتې شو لاړ آی ډی پی شو یا بل په بل خار کې کیناستو یا په کوم ځکه چې ول تدیم نو هغه دومره زیات کنسټرین دی چې هغه خپل ویلیوز نشي پریکټس کولای بیا دنیا چې څومره هم ګلوریفیکیشن وکړو ستا ریشل پروفایلنګ یې وکړو د هغې نه بعد ستا په خپله باندې د ټرایبلیزم نه یو نیګیټیو تھاټس راغلل یا د ټرایبلیزم باره کې څه ښه امیج پاتې نه شو یا که ستا خپل ویلیوز وو د هغې باره کې هم ښه امیج پاتې نه شو که نه نن سبا ځوانان اکثر پښتو ننګ غیرت د دې د ویلیوز ته داسې ګوري چې دا ډېر تاواني شیزونه دي دا به تاوان راوړي مالا خو د دې لکه عموما مونږ ګورو چې را پاو کې هغه دلچسپي په پښتونولۍ کې یا په پښتون ایز ا ریپرزنټیشن کې په ویلیوز کې هغه پاتې نشوه سر تاسو ته داسې نه ښکارېږي چې اوس هم چې کله هم انسیډنټ وشي په فاټا کې چې کوم مرج ډسټرکس دي اوس یا په نور پښتون بیلټ کې
او التا کم خلق چې د قانون عملداری غواړي او دا قانون عملداری په ځای باندې هغه سره جرګه وشي هغه سیز دا صحه د پوری مطلب دا انټنسټی کم کی او بیا نه قانوني نه ریاستی نه عملداری وي نو تاسو نه ښکاریږي چې اوس هم ریاست چې کوم زمو سوشل ویلیوز دي هغه زمو خلاف بیا استعمالوي یقیني خبره ګوره تاسو ګوره کنه زه به د فاټا مثال ورکم چې قبایلی سیمه چې کومه وه هغې کې یو اف سی آر و چې هغې ته ویل دا تور قانون دی لیکن هغه تور قانون بنیاد څه و هغې کې ستا ویلیو شامل و په دې چې اوس کلکټیو ریسپانسبلټي وه نو د دغې د وجې نه خو امن و چې هلته غل نه شو پټېدلی هلته چا مرګ وکړو نو نه شو پټېدلی او دوی پر اپریشنز کې هم د اف سی آر د قانون نه فایده واغسته او د اپریشن ډېر په کلا او لاس وکړو او په دې چې هلته بلقه لکه څنګه چې ګیټ مو بے کې امریکې دا قیدین وساتل چې دا غد قانون نه بهر دي مطلب چې په دوی باندې زما خپل قانون دی چې هغه څنګه خپل قانون نه جبري قانون چې کوم دی هغه به پېچل مطلب چې دوی حقوق نشته دی دوی ته هېڅ حقوق نه دي حاصل دلته چې کوم انمیټس دي یا دلته چې کوم اگزیکټلی فاټا نم دوی دغه حساب کتاب بیا جوړ کړو چې د دوی حقوق په دې چې په آئین کې خو څلور آرټیکلو کې و د هغې نه علاوه خو اف سی آر و او درېیمه خبره دا ده چې هغې کې دا سیزونه چې کوم دو نو بیا که عملیات کېدل که د هغې نه علاوه که څه سخته به راله اوس هم یعنې دا دی چې پولیس دالته دی عدالت دالته دی تللی دی لیکن برای نام دی او هغه دا دی چې اوس هم جګړه شروع شي یا څه سخته راشي نو جرګه دې لاړه شي نو جرګه په سرو ډزو کې هم ځي یو مورچې ته هم خیږي هلکه جنګ دغه به جګړه بند کوي بلې ته هم ورځي تاسو جګړه بند کوي خو اوس هم چې داسې څه مرګ ژوبله وشي په هغې کې بیا جرګه ځي په هغې باندې که لینډ خوالته ریکارډ نشته دی که په هغې باندې جګړه جوړه شي بیا جرګه هلکه په جرګې ته تاسو ووایي نو یو طرف ته خو په یو ورځ کې دوی دا ټول قانون بدل کړ چې د هغې تقریبا چې یو سل او پنځه کاله د اف سی آر ژوند و او هغه په یو دغه باندې اډر باندې بدل شو نو آیا دا انسان روبوټ دی دا ټرایبل چې هغه اوس به دا 282 آرټیکل چې کوم دی دا این دا به ټول په خپل دغه به هغې ته به بالکل تیار ناست دي او هغه لرې چابي ورکړی بټن دي ووهله او په هغې باندې به چلیږي دا خو ډېر ټایم اخلي که نه نو دا دا انفارچونیټلی موږ دې سیزونو ته نه دي کتلي چېره د دې خلکو کم ویلیوز دي کم په هغې کې مثبت سیزونه څه دي او منفي پکې څه دي نو هغې کې اصلاحات راوله چې هغه منفي کم شي او دا مثبت چې کم دي دا زیات شي ګټور شي او د پاکستان د این لاندې خو وو لیکن بل طرف ته چې موږ وګوري نو د ریمن ډیوز دپاره خو اسلامي قانون دغه راشي د بدل په ځای باندې ورته تاوان راشي چې موږ ورته وایي دا دغه ورکړه که نه دا خونبهای ورکړه نو بیا خو چې قانون دوی ځان ته جوړوي نو بیا دغه قانون هم جوړوي فاټا برجر چې وو پاورې سره خو چې کوم مختلف سټیک هولډرز یې پای خو جدا بحث کېدلی چې چېره فاټا برجر څنګه وشو او چا به ما وشو او ولې دومره زه ورکړی شو بیا زموږ چې کوم فاټا وه چې ملک انډیویژل وو هغه هم مر شو چا ته پته نه او ته مونږ پسې اوس ټیکس را روان دی مونږ هغې ته زمونږ خلک چې کوم دی دلی تیار خو د دې سره سره که تاسو سره د اورال کیسې ته وګورئ نو سټیل مونږ ته داسې ویلی کېږي دا مین سټریم یو ټیک استعمالېږي که نه چې قبایل مونږ مین سټریم او بل طرف ته په میډیا یا دغه کې مونږ ته داسې یو امیج ښیي چې دا ټرایبلزم یا ټرایبل لایف سټایل چې کوم دی دا یو ډېر زیات د جهالت نه ښیي او بل طرف ته دا مین سټریم نه په مین سټریم کې هغه شان دي ریئلټي شته حقیقت شته او دویم طرف ته زما ټرایبل سیستم یا زما سوشل ویلیوز دومره زیات زما خلاف استعمال کړی شوی چې نن سبا د جرګې نه هم زموږ چې کوم ځوان کوم دی هغه ته لکوټې په شا کېږي چې دا یو کمپرومایزنګ سیچویشن ته ځي زما سره بل حل نشته نو دلته کې مطلب هغه کنفیوژن په خپل ځای دی چې را دا ته کوم حد پورې مونږ ته د خپل سوشل ویلیوز نه کله چې ما د هغه خبرې زه د خپل سوشل ویلیوز نه پیدا واخلم د تهذیب اقدار نه پیدا واخلم
که نه از قانون تلاشم آیین تلاشم نو دا کرپیش بسوم ده روان بل زمان چی کم استاسو نا پختانا داوا چی را واس هم که منگ لارشو او پیو سیٹ اپ کیشو یعنی کدا زنون تا سو آسان کم دا سده چی واسوم تالیبان هاوی تا دوم رلوی افغانستان پاتی شده ده او پیو حکومت کی دی او کې وسوم ابروز طاهر خان سیب دسی صاف دا یو ټکی استعمال کو چې طالبان ته زیات کمانډرات خپلو منګرو دوی تاسو ته انډیوالې ته تلاش مو ته را د انډیوالې څه ته نو افر د ډیفاین کړی چې را کوم خلکو چې په دې تیر وخت کې له طالبان سره مرسته کړله دا اول مختلف بینفیټس ورکړي او هغه دې ورکړي دا میسي ورکړي نو دا ځکه هم هغه ټرایبل ویډیوز دی هغه لایف سټایل یوز مطلب ساس سره تاوان شې ته مخه خاص نه څه ورکړي تاسو نه ښکاري کې چیرې اوس هم کوم ذمہواری چې دا وو دا کوم ستونزې چې افغانستان تر جوړه ده په هغه کې هم لکه ټرایبلیزم د نه نه په دغه ریلیجیس ایدیالوجي کوم دی چې یو تر ټولو چیرې په تبر اسلام قانوني شریعت په هر کوم د قران او سنت مطابق بل تر ته داسې ویلي زوم ساتي چې هغه روان مستقبل افیکټ کوي تاسو افغانستان چې کوم د صورتحال دی اوس چې کوم کوم د قبایلیت چې وویل شي په طالبانو کې د کوم نظر ګوري ګوره دا سوویت یونین چې کله رااله نو هغوی چې جنګېدل دلته نو دا هغوی دا کنکلوژن وکړ نه چې یاره موږ افغانستان ته رالو او افغانستان سرحداتو ته ورسېدو نو راته ښکاري موږ افغانستان فتح کړ خو هغې نه وروسته به دا پته ولګېدله چې دا ټرایبل تبم د یو بریټش جرنل دی نو هغه ویلي چې موږ ټرایبل ایریا ته لاړو نو موږ به دا ګڼل چې یاره موږ خو دا ځای مو واخیسته دا ځای مو واخیسته دې ته مو رسېدو پوه نو بس قبضه م کړه خو یې هفته پس به راته پته ولګېده چې دا خو قبضه نه ده دا خو موږ ټریپ شو نو هغه رشین وایي چې یاره د هر غر نه پس یو بل حکومت و او د هر غر نه پس یو بل افغانستان و نو تا به دا افغانستان هم فتح کوو بیا به دې بل کوو بیا به دې بل کوو بیا به دې بل کوو نو چې هغې پورې به رسېدې نو دا افغانستان به نن آزاد شوی نو دا د دې ډایمینشنز دي که نه داسې ټرایبل ایریا هم ده نو موږ وایو دا پریشن هم وکړه راته ښکاري خلاصه شوه دا پریشن هم وکړه راته ښکاري خلاص دا نه کېږي خبره دا د دې دا ان بلټ چې کوم دی که نه ته چې کوم طرف ته اشاره کوي دغه دی چې ګوره د درې څلور شیزونه یو شیزونه دا دي چې د چا د کلتور نه او د کلچر او د ویلیو نه ته نه خبر کنه اول ته کټم بم هم یو څه نه شي کامیابې دي بل د چا د جغرافیه نه چې ته نه خبر کنه هلته کار څومره فوج بوځي کنه نه شي فتح کولی او بل دا غزي د تاریخ نه چې نه خبر کنه نو چار څنګه څه وکړي نه شي دغه او څلورمه خبره چې دا خلکو د طبیعت نه ته نه معلوم چې دا کوم قسمه خلک دی کوم حالاتو کې دوی وخت تېرولی شي هغې نه چې ته نه خبر نو نه شي سبډیو کولی طاقت به استعمال کې خو یو وخت به راشي چې به واپس ریباوند شي ځکه خو دې افغانستان ته د ګریویارډ آف د امپایر وایي خو دې ته سلیبریټ کول یې خو نه شو که نه تاسو کومه خبره کوئ چې دوی ته پته نه وه دلته راغل بیا امیج داسې ځي چې زمونږ استډی ونه کړه یا په مونږ باندې قابض نشو نو آیا بینګ ا پښتون ځوان زه دا پراید اغستې شم چې را په افغانستان باندې څوک قابض نشو خو زما یو بل کوېشن راځي چې را دومره لوی قوتونه راغلو او د خپل مفاد د هدف پورې جنګ وکړو خپل مفاد یو کړ لاړه نو آیا زه پر خپل پراید باندې پراید پاتې شم که نه زما د ځوان د لاس والو کوم چې را زما سره چې څه وشو دا زما خپله غلطي ډېره زیاته ده په نسبت ګوره کوم ځای کې چې جنگ تیر شي واقع ده چې هغه خلکو ته خو ډېر نقصان رسي چې کوم ځای وي او دغه وجه ده چې هر ملک دا غواړي چې جنگ زمانه لري او په بل ملک کې وي زه به سپورټ کوم زه به پکې مطلب دا چې خپل او پردی به پکې کوم یو لبه امداد ورکوم بل لبه سینکشن پې لګوم دغه سیس خو وي لیکن تاسو چې وګورئ دا اوسنی تاریخ کې ټول هم دغه سیس دی دا نه چې دا نوې خبره ده ماډرن سټیټ خبره نه ده زړې هم همداسې په تاریخ کې چلېدلې لیکن هغه خلک ولې
دوه سیزونه دی چې کوم ځای ته څوک راځي بارانی قوت راځي یاغي اب مونږ او ته ریلیونس دا غي سو دا غزي سو قدر وی دا غي سو فایده وی هغه ملک ته چې کوم راځي مفاد پر راځي لکه څنګه چې تاسو ویل لیکن ځینې خلک په مفاد کې به نقصان وکړي اخ وای چې رضا به زما مفادی لیکن په لارجر گیم کې چې به وګورین به نقصان کړي ټیک دا مونږ ته نقصان ورسېده لیکن روس ته څومره نقصان ورسېد چې هغه سورلس ټوکړې دا غي نه پاس په دې چې اکونومیکلی ډېر زیات لاس کاله پاتې شو نه کال هغه نه پاس امریکې ته وګوره کنه چې مور د دې په عراق او په افغانستان کې 3 تریلیون ډالر دوی خرج کړي امرګ جوبلا وی صاحب کتاب چې پرې ان ته په خپل چې واپس لو نو تقریبا چې دا 15 شپېتو عربو خالص سامان پرې خېده په افغانستان کې آیا دا یو سمجھدار انسان کولی شي فایده څه ده افغانستان وران کو آیا په هغې باندې امریکا جوړه شوه یا په هغې باندې ناټو جوړه شوه یا په هغې باندې بل جوړ شو نه د پاکستان سیاست یو داسې ګیم دی چې دی کې وی هر سیز پکې پاسیبل داسې ورته وایي که نه هر سیز خاو بده ورسو حساب کتاب نن دې یو پاڼه یې راخیستې ده سبا له بله پارټي ده پوه شي نن دې یو سره مفاد دی سبا له بل سره دا د مفادو ګیم دی دی کې ویلیوز ډېر کم دي سیاست کې زمونږ خپل تاسو دا پولرایزیشن وګورئ ویلیوز پکې ډېر کم دي چې موږ فالو کوو زه دې پورې وایم چې ټیک ده موږ ته نقصان ور بل طرف ته لیکن تاریخ چې کم دی وایي د امریکایان باره کې دا ویلې کېږي چې دوی هر غلطي بار بار ریپیټ کوي د ویتنام والا چې وشو د دې نه علاوه عراق والا وشو د افغانستان والا وشو د دغه والا وشو خو د طاقت نه ښه چې کومه ده کنه هغه خو به هم د هغې هم څو اثرات وي خو زه تاسو خالوي په دې دغه باندې چې تاسو کوم خصوصي دي د علاقې باره کې چې کوم سوال دی نو هر یو که د بل نه زده کړه کولې نو هغه زړه غلطي به یې نه ریپیټ کوله داسې زموږ هم زړې غلطۍ نه دي چې وړاندې د امریکې میډیا د ویسټ میډیا وه هغې سره ډالر وو هغې سره جهاد نیریټیو وه او وجنګېدو نقصان هم وکړو بیا 9/11 شو بیا د تشدګردۍ یو دغه جوړ شو چې دا دا دی دا دا دی نو هغې کې هم بیا نقصان وکړو دا سیز څه د فایدې سیز نه دی خو چې کوم خرابۍ راغلې ده د هغه خرابۍ نه موږ واپس څنګه تلی شو اوس دا کوم ځوانان چې کوم د دې سیستم لاندې وخت تېری نو هغوی خو هغه سیز لیدلی نه دی چې د هغې ښه والي څه وو د هغې مضبوطي یا سټرینت څه وو خالي د هغې منفي سوچ اوس زه تاسو ته چې فاست ورلد وار وشو نه د هغې نه پس ټریټي آف ورسیلز وشو په هغې کې ترکي ټوکړی ټوکړی شو او د هغې نه په جرمني باندې څومره تاوانونه ولګېدل او بیا د هغې چې ناجایزه شوې وه نو د ناجایز یې وایي چې یو طرف ته که لومبنی عالمي جنګ د هغې دپاره قبر کنه کېده چې هر هغه پکې خښ کړو خو بل طرف ته د هغې قبر نه یو بل دغه راوته چې هغې کې ساره پیدا شو او دویم عالمي جنګ ته جوړ شو دغه وجه ده چې هټلر راغې او هټلر بیا هغه څیز راوچت کړه چې جرمن جرمن او د هغې نه بل یو عالمي جنګ جوړ شو نو خ چې موږ وایو چې دا ورلد آرډر ورلد آرډر وایي چې ته زما د ویلیو ستا ما د مطابق ته ژوند تېروه چې د هر چا ویلیو په خپل ځای باندې قدرمند دي او د هغې دغه په کار دی لکه څنګه چې عین کې د هغې حفاظت دی یا د هغې سینکټیټي ده نو دغه رنګې ویلیوز ته بد نه دي کتل په کار ویلیوز وخت وخت سره بدلیږي لیکن هغه ایولیوشنری پراسس ده داسې نه ده چې ته پې بمونه راخوشي کا اول ته دې لاندې کډوال شي او بیا دې هغه ویلیو اډاپټ کړي دا غلطه طریقه ده نو سره څنګه چې مونږ په دې باندې اورال بحث هم وکړو
چرا دا سوشل ویډیوز د وخت سره بدلیږي او د ارتقایي مند تیریږي خو سو زم په وطن کې تیر شول مونږ د خپل سوشل ویډیوز یو بل اثر ولید یو نه شکلونه ولیدل سو زم خلاف استعمال شول سو سم به مونږ اشتا لکه دا سو ګوري افغان طالبان دی یا پاکستانی طالبان دی نو دا سیم تخکاری کې چیرې جهاد دی او د ریلیجن بیس دی اوس هم هاو پاک ټرایبلزم هم شته یعنی ٹی ٹی پی د اوسه پورې ټول کمانډرز چې کوم هغه مسعود یو په کې سری فضل الله راغلی دغه شانتي کې افغانستان کې وګورو نو اوس هم ډومیننس د پښتنو ده ډېر ماینر ګروپ چې کوم دی هغه د نور قومونو سره تعلق لري نو دا خو یو حقیقت دی چېرې چې کوم ستا سوچ دی فکر دی خپل شیزونه دي او سوشل ویډیوز دي دا د ځان نویسته نشي خو زما لپاره مهم سوال دا دی چې دا بارډر لاین کم ځای دی چې د کم حد پورې زه د خپل قام د ګټې لپاره او یا د خپلې ګټې لپاره که طالبان دي او که هغه زموږ نور دلته عام پښتانه دي هغوی دا بارډر لاین کم ځای دی داسې کم ویلیوز دي چې هغه مونږ د خپل ځان لپاره د ګټې لپاره استعمالېدی شو او کم ویلیوز داسې دي چې هغه واپس مونږ د نورو خلکو لاس له ورکوي او زموږ خلاف استعمالوي لکه څنګه چې تاسو مونږ مخکې وی که نه چې کم پناوه زموږ خلاف استعمال شوه میلمستیا زموږ خلاف استعمال شوه او داسې نور بلا ویلیوز دي لکه څنګه چې اسامه بن لادن ملا ورته ووي امریکا چې هلته واپس راکړه هغوی چې واپس نشم درکولی دا او د دې یو خبرې په بنیاد باندې دومره لوی جنگ سره مو مخامخ شو نو آیا تاسو څه ګڼئ چې دا پناه مونږ ته چې کومه ورکول دي میلمستیا چې کوم ده چې یاره بعضې خلک راځي زم د میلمستیا په نوم باندې مونږ ایکسپلویټ کوي زی او یا جرګه سیستم زموږ خلاف بعضې نیمټیم استعمال کړی شي د دې د ریډیفاین کولو ضرورت دی یا مونږ ځان ته دا ویلیو سیټ کول دي چېره دا شیزونه زما د کلتور د بقا لپاره ضروري دي دا به زه کوم او دا شیزونه چې دي دا زما خلاف استعمالېدی شي نو زه به له دې حده پورې ځم د دې نه به افغانه ځم ګوره دا سوال لږ په معاشرت کې چې کوم دی که نه تر څو پورې چې کوم انسټیټیوشن دی یعنې جرګه یو انسټیټیوشن دی یو اداره ده د کنفلیکټ ریزولوشن چې کوم دی او دا سو بد اداره نه ده یعنی مطلب دا دی چې د دې نوم یا د دې استعمال یا د دغه دی خو د دې غلط استعمال غلط استعمال یې هله دغه کیږي چې یو خو پکې خپل مفادی د جرګې هغوی مطلب دا دی چې د جرګې د اصولو نه بهر شي یو کار کوي دویم پکې دا دی چې لکه تاسو چې څنګه وویلې چې هغه جرګه د څه مقصد دپاره څوک استعمال کی میلمستیا ده لکه څنګه چې اسامه بلین تاسو ډېر ښه مثال ورکړ اوس زما په ویلیوز کې خدا سي شامل و هلته د بوش ویلیو دلته زما د پښتون ویلیو چې یاره زه به میلما چاله نه ورکوم اوس د دې دوه ویلیوز کلیش راغې اوس د دې دوه ویلیو کلیش چې کوم راغې نو ضروري خبره ده چې په هغې کې به نقصان د دواړو کیږي جنگ به پکې کیږي او جنگ پہ وشو لیکن اوس چې موږ وروسته ګورو چې آیا د دې دومره وخت حد پورې تک پکارو که نه پکار یا دا جرګه یا دا سیس چې کوم دی د دې حد پورې پکارو یا نه پکار هر سیس چې وروسته ورته موږ ورته وایو چې هاینډ سایډ کې ورته وګورې نو د هغې خو بنیادمه وروستنی عقل وایي نه ړومبې کیږي هغه سیس خو ګران وي لیکن بیا هم زه دا ګڼمه چې څنګه چې اقوام متحده یو اداره ده او د هغې یو اصول دی لیکن هغه اصولونه چې څوک بهر راوځي لکه عراق باندې چې هغوی راغله نو د اقوام متحده طرفه ورته نه و اجازت لیکن هغه ملک تباه برباد شو هغه بل طرف ته چې واران ټیرر و نو د هغه په اقوام متحده په لاره باندې راغله لیکن به اقوام متحده چې هغه د ټولو ملکونو دغه دی یو جرګه ده هغه جرګې به د دې سیز لحاظ نه ساتي چې هلکه ته ځي نو څومره وخت د پاسه ځي او د چا خلاف به ځي او کله به واپس راځي یعنې د هغې څه قیود یې پرې نه ښوده دغه رنګې د جرګې په کار ده چې دغه لوی جرګه ده دا وړه جرګه ده د دې جرګې یو قیود چې هر سیز دپاره یو لیمټ ساتي چې دا زموږ ده لکه مونږ ورته په ماډرن دغه کې وایو چې دا انویسټیګیټر دغه ده نو د ده یو ټي او آر دی دغه نمونه د هغوی دپاره هم چې ستاسو دا حساب کتاب خو زمونږ هغې کې یو سیز دا دی
چې موږ وای یو تړلې جرګه ده ان تړلې واک دی او یو دی کلاو واک جرګې له چې ورکړې کیږي جرګې ته کلاو دا دی چې څه دې فیصله وکړه ماته منظوره ده او که غلطه دې وکړه نو زه یې ځان ته به عذر جوړ کړم چې یاره جرګې فیصله وکړه ټیک ده زیتې پکې کیږي لیکن بل طرف ته تړلې واک چې زما دا شرط دی دا پکې نه منم او دینه بغیر کله لاله فیصله کوي نو خاله دوړ سیزونه دي اوس که تا تړلې واک پر کړې او جرګه تا سره زیتې وو کې اغستا شرط باندې لاړ شي نو دغه شرط په یو ان کې وو هغه ونه شو او داسې په دې کې هم کیږي بل خبره دا چې میلمستیا په خپل څه بد سیز نه دی دا ښه ویلي ده او د دې د وجې نه ډېرې فایدې دي مسافر ته پکې فایده ده لاروي ته پکې فایده ده کور کلی کې مطلب دا چې یووالی چې کوم دی هغه انسټیټیوشن چې کوم دی خوږوالی په یو حجره کې د یو کس میلمۍ شل کورو نه روټۍ ورته راځي او بیا هغه د شل کوره یو ځای کښېني یو ځای روټۍ نو ضروري خبره چې هغه تعلق او مینه او دغه حساب کتاب دا څه بد سیز نه دی خو د دې نه چې څوک غلطه فایده اخلي یعنې دوه دغه وي چې زمونږ د پښتنو میلمه چې کوم وي که نه میلمه به واکداره نه جوړې وایي چې د کوم قوم یا د کوم علاقې یا د کوم کور میلمه واکداره شي هغه کور ختم دی غرق دی نو اسامه بن لادن که راغلی و نو هغه میلمه و خو واکداره نه نو دا دغه اکسپلایټیشن دی چې ته به میلمه واکداره جوړ کړي لکه مونږ خو سره د میلمستیا نه مخکې لاړو تاسو چې کومه خبره د واکدارۍ کوئ او مونږ له پناه ورکړه او بیا چې د هغه کوم ایجنډا او هغې باندې هغه خپل کار شروع کړو او مونږ ټیک ټاک فیسیلیټیټ کړو که نه نو آیا دا پناه اوس چې کوم روایت دی دا ختمېده په کار دي پناه ګوره لکه څنګه صلح حدیبیه کې چې شوي چې یاره یو شرط چې کوم هغه ډېر سخت و که د هغوی نه څوک راله نو ته به یې واپس کې مسلمانانو ته او که زموږ نه څوک لاړه هغه طرف ته نو هغوی به یې نه واپس کوي یعنې بالکل د یو بل بالکل اپوزټ و لیکن هغه وخت سره مصلحت دا و دغه وایي چې صلح مبینو ته وایي که نه چې دا یو فتح وه فتح مبین چې هغې ته وایي نو هغې مصلحت و داسې د هر یو میلمستې یو مصلحت دی اوس مصلحت دا دی چې میلمه راغې پناه له تا ورکړله پناه دا دی چې ستا په حجره کې ستا په کور کې ستا په کلي کې هغه ته څوک بد ونه ګوري یا هغه ته څوک نقصان ونه رسوي دغې پورې دغه دغه دی که موږ ټرایبل علاقه وه که زموږ علاقې ته به د چارسدې خان هم راغې د مردان او زموږ حجره کې به و نو حجره کې د هغه اختیار صرف هغه خپل کټ پوزي او خپل خوراک سکاک او هغې پورې چې چا به راوړه هغې پورې دغه و نور د کلي په جرګه کې د کلي په نورو ستونزو کې د هغه معاملاتو کې د هغه دغه نه و ها هغه نه چې چا ته نقصان رسېده نو هغه به که رالو نو هغه ته وایي چې یاره ده سره په جرګه یا فیصله ورسره وکړه زما خو په دغه کې دی زه یې په زور نه شم ایستلی لیکن بله خبره دا وه که تا به تې باز جوړ کړو چې یاره څه خپله ګټه کوه او څه ماله راوړه نو دغه بیا د هغې دغه دی غلط استعمال دی دغه د ویلیو چې کومه دغه ویلیو تا خرابه کړه د میلمستې یا د پناه چې کوم مقصد و هغه تا خراب کړو په دې چې هغې نه تا بیا ښکاري باز جوړ کړو چې په هغې باندې خپله دښمني هم پالله او د هغې په ځای دې ګټې هم کولې سر په دې کې ډېر ښه مثال د پښتنو کې رسورې دی ما په دې باندې لږ ریسرچ کړی نو آی کې داسې ده چې پخوا سوره چې وه نو هغه حل و منځ ته راغله چې کله یو کنفلیکټ ډېر سیوا شو او بله لا نو نو جرګه به کېناسته وا ته مړی به یو طرف شي بل طرف شي نهږي به سوره شو او سوره چې وه هغې ته به د ساین اف پیس په نامه باندې بتلاو دا جنې چې به لاړه نو پښتنو اکثر وایي په کور کې ځانا ته کار نه کوي نو ته سوره راغلي نو دغه یې ریلیونس دی چېره آی به کار نه کړو نو دا جسټیفای کېدی نه شي چېرې ته خپل دښمن له خپل لور یا خور ورکې چېرته هم نه شي جسټیفای کېدی خو د خونریزۍ د کمول لپاره په قبایلي سیټ اپ کې دا یو فارم و خو لیټر آن اوس داسې ده چې یاره اوس ځناور ورک شي پای کې سوره کېږي د پیسې پلار په جواري کې بلې پای کې چې کوم دی سوره کېږي
نو مطلب تاره یو شیز د تاره واغسته چې په یو سپیشلایزډ سچویشن کې وا په ډیر یو کنډیشنل دا کې واغ تاره واسته جنرالایز دی کړه مطلب یو ډیر عام شیز دی ورکو دغه شانتي کمو قبایلیت کې بیا غیرت کې نام په قتل وګورو نو دغه هم یو ډیر خطرناک روایت هو اصل کې جی بیا کبهار دنیا ته وګوره نو وس په افغانستان کې چې کم د جنکو تعلیم یا د خزو په تعلیم باندې پابندی ده دغه هم د مذهب نه زیات مونږ ته کلتوري مسله ښکاریږي او په دغه بنیاد وته مونږ ګورو یا افغان طالبان وته ګوري او هغې ته تیار نه دي خو دنیا تا بیا ایویلویټ کوي ستا اندازه لګوي په دې سوشل ویلیوز باندې چېره دی په خپل معاملاتو کې څنګه دی او بیا بحث هم وکړو د زنانو سره په معاملاتو کې څنګه دی دغه بنیادی ستونزه ده تاسو دا ښکاریږي چېره مونږ چې کوم فیس تیر کړو یعنی مونږ چې کوم سوشل ویلیوز وو مونږ چې په کوم شیز پیژندلی کېدو دنیا پښتونولۍ باندې او په دې منځ کې چې کوم ټیررزم راغی او دا دومره غټ فیس چې تیر شو دا ډېر څلوېښت کاله چې کوم جنګ وشو او اوس مونږ ډایرکټ کمرشلیزم ته مخامخ شو یو ډېر ایڈوانس فارم ته راغلو که نه په دې منځ کې چې دا کوم ګیپ راغی دې ګیپ په اوسني کل باندې لکه د دې اثرات به ډېر خطرناک دی چیرې زه خپل کلتور ته بیا هغه سوال دی چې کلتور ته بیا د شک په نظر ګورم زه ټرایبل سایز لایف سټایل ته شک په نظر ګورم ځکه یکدم زه کمرشلیزم ته مخامخ شوم ما خپل سوشل ویلیوز د وخت سره ایوالو نه کړو اوس ما ته یو ډېر هارډ فارم ښکاریږي د ټرایبلیزم یا د ټرایبل لایف سټایل یا د سوشل ویلیوز یا د پښتونوري او دلته زه د کمرشلیزم سره مخامخ یم لکه تاسو ته بیا نور ته آسان کړم لکه څنګه چې په میونستیا باندې بحث وکړو اوس خار ته پوخه خلک راغلل نو خلق بڑی میں مستیاگانے کولے وس پتا وقت اخلی کنا نو بیا وس کلی سڑے پا زور سوچو فکر کی بات تیرے بیا دل تے راشی نو مطلب دارے دا کہ کم جرنی وا دا من پ شریک ہونا کڑا دیکھی یو ڈیر خلق شاتم پات شو ڈیر کم خلق تے بار تر وتل وس یا اگر ازی دنیا سر زان پ گڑا مخ کی بوزی نو کوشش تخل پختن نو کئی یا سو سروم دا سی کی جر کل خلق راشی او ایکسپیکٹیشنز بدلی وس او تو گناہ نشتا کہ او خو جرنی سو سو شانتی نہ دکڑی و تاسو تیر وتی وای یا یو کس تیر وتی رہے نو تاسو څنګه غنی چې دغه یو ډیر لوی دی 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 فیس ډیر لوی نقصان نه نور واقعته چې رال ګور ما خو وړاندې ویلې چې یو سیز وی په قلار ایولوشنری پروسس نه تیریږي نو هغه کې خو بدلیږي بدلون راځي ضروری خبره کا شانتی نه پاتې کی لیکن هغه یو قسم له داغي خپل رفتاری وغې د پاره خلق تیار وی اور اور ابزارو کی پدی چھ یو جنریشن دے بیبل جنریشن دے بیبل جنریشن دے اس سرا مطلب دے چھ دا تعلیم دا غم بدلی گی و سرا دا سوشل دا سوشل میڈیا چ راغلے دا دے چھ کم حساب کتاب شروع کڑے نے ہر کور کی ایون کو کلو کی دی کدغ کی دین واغ سیزونا التا لاڑل او اغا نظر دومره لوی شو چوڑان دے بیو دا ٹی وی سکرین وا وز تا تا دا زر دا ٹی وی سکرین پ کور کی اویلیبل دے نو ته هر طرف ته ګوري هر قسمه دغه او به انسان ځان دی دا پیس اف امپرنٹ پری دی په دې چې دا اوس مونږ وای کنه چې دا سوشل میډیا خو دې ته وای لیکن دا سوشل آنسلاٹ دی دا یو یلغار دی او د دې فلډ گیټس کو لو شوی دی او دا فلډ گیټس تا ته پتم نه درستا د مایند مینجمنٹ کیږي او دا مایند مینجمنٹ چې کم کیږي نو هغه تا تم کوي تای پروگرام کوي او هغه پروگرام برا دغه کې ته سوچ کې په دې کې اوس دا نه دی چې یار اگر نه به کول په دې کې خالی دا اثر شو پاغوی باندې ډیر اثر پرې وات په دې چاله غرا دی او سپین کاغذ باندې زیات خلی کل کیږي او زیات په دغه وی په نسبت ته یو دغه کاغذ خو دا د چې وس د دې د وجنه مونږ وته وای چې په انګریزای کې دغه وته وای چې یوزفل ایډیټس ا یوزفل ایډیټ چې کار ټیک سړی بالغ سړی هوشمند سړی میچور سړی تعلیم یافته سړی پوه سړی هغه دې خراب کړ ایډیټ دې جوړ شو په دې چې هغه سره چلیږي او داسې کشره کل چې کوم دی نوی کل چې کوم دی هغه خو ضروری ده یو خدا سیز دی دا لوی فیکٹر دی دویم فیکٹر دا دی چې لاندې را کوشوې اسلام آباد ته را بیل دغه دی پېښور بیل دغه دی لاهور ته چې لاړ شي داسې بیل دغه دی نو تا ته ځینې سیزونه ښه ښکاري دا نوي سیزونه نه اخلې
او ځینې ته خپل زاړه خخکاری لیکن ازور په غزور کې پاتې دی هغه ته مغه خخکاری هغه ته د دې ایکسپوژر نشته لري دې طرف ته هغه نه دی راغلی دا یو څه خو دا زمونږ سره چې کوم وشو که فرض که سواد سره وشو تاسو سره خو لږ ټایم دپاره بیا هم د هغې اثرات وسم دي او داسې قبایلو سره خو لا جاري دي نو هغه په داسې طریقه باندې وشو چې د هغې ته تیار نه و هغه اکدم یو سویچ آف اینډ سویچ آن یعنی هغه سیز دې بند کړه او نوی سیز دې ورته فیډینګ شروع کړه نو هغه باندې هغه امپرنټ چې کوم و په هغه په ذهن کې د هغه په سوچ کې د هغه په دماغو کې هغه خو څه دوند شو یا هغې ته بیا دا نه ګوري چې یاره یاره وایي دا نوی پرنټ ښه دی د دې دا دا خوبی نه دی دا دا خوبی نه دی دا خوبی نه دی په دې چې د هغې خوبی نه یا هغې کې هغه وخت هغه نمونه نه دی تیر کړی اوس 15 کاله تقریبا چې وشو که څوک د 15 شپږو یا لسو کالو کې چا ته څه پته لګي هغې کې راغلی نن د هغه عمر 35 سال دی او دا یوت بلج دی 66% نو دا یوت بلج چې کوم دی دا ځوانان چې کوم دی دا دغه سیس ته تللی دی او دغه وجه دا چې خپل حجره هغه نمونه سیز نه ګڼي چې یاره د حجرې ویلیو څه دي هلته کشر به کوم ځای کینی مشر به کوم ځای کینی د کشر کار په حجره کې څه دی د مشر کار موږ چې آرمی کې یو د مثال به د دغې نه درکړم نو زمونږ چې لفټین پاس شي د دغه نه اکیډمۍ نه نو هغه چې یونټ کې په مس کې ناست دي نو مس کې کرنل هم وي میجر هم وي کپتان هم وي خو لفټین هم وي نو لفټین وایي دی آر ټو بی سین نټ ټو بی هارډ یعنی مطلب دا دی چې دوی خالی دي اوري دوی بس وایي نه دغه زمونږ د حجرې دغه هم دی چې مشران وي نو کشران زده کړه کوي ډېر لوی انسټیټیوشن دی د ستګړې او هغې نه بیا هغه عقل او حساب کتاب زده کوي صد دي لږ داسې دا چې انسټیټیوشن وو منځ کې دومره ګیپ رالل ټیک شو اوس مونږه یو ځوان حجرې ته از انسټیټیوشن نه ګوري په بل فارم کې ورته ګوري یا د وخت ضیا ورته ګوري یا اوس زمونږ کې هغه شیزوسوي په ورکېدو شو که نه جي زما په نیز باندې خو دا داسې وشو چې یاره په منځ کې چې کوم د ایویلویشن پیریډ و هغه په یو پراپر سټرکچر لانړ لکه څنګه چې اوس په ځوان کل کې پخوا دا وه چې رباب به نه و پخپله به نه و دغه اوس ځوان کل کې د رباب ډېر یو لوی ټرینډ راغلی دی پخپله وایي میوزیک سره مینه لري اتن سره مینه لري که نه دا یو ایویلویشن راغی او دا ډېر یو پازیټیو شیز دی زما په نیز باندې دغه شانتې په دې سرټن چیزونو چې موږ کم نن بحث وکړو چې یاره په جرګه کې په جرګه کې په حجره کې په دې شیزونو کې هغه شانتې ایویلویشن ونه شو ایوالو نه شو ویت ټایم که نه او نو اوس موږ ته په یو ډېر ډفرنټ شکل کې ښکارېږي ډېر یو مختلف شکل کې ښکارېږي کې ښکاري که نه او دلته ورته اوس مینټلی نه یم تیار بیا سر یو بل مهم سیز ته زما نظر دی سره هغه دا دی چېره موږ په دې شیزونو باندې کار هم ونه کړو په دې کې موږ بحثونه هم ونه کړل په دې باندې ډسکورس هم ونه کړو اوس په کلو کې چې کوم مسایل دي زما په نیز باندې زما سرټن تجربو نه چې زه تیر شوم پای کې دا ده چېره کوم مسایل اوس د تعلیم یافته ځوانانو نه زیات دي په نسبت کوم چې تعلیم یافته نه دي یعنی کوم انتها پسندي په پښتون ویلیوز کې دننه چې کوم اوس په تعلیم یافته ځوان کې ده هغه په یو بې تعلیمه کې نشته د هغې بنیادي په تاسو ته په یو نظر ګورئ سر بې تعلیمه ځوان چې اوس اوسنۍ زمانه کې نه هغه شان کانفیډنټ نه وي هغه د حده پورې لاړ شي خو بیا شاته شي ځکه کانفیډنس خو تعلیم تا کې بنیادي طور اچي اوس چې کوم تعلیم ته ځوان دی کانفیډنټ دي او هغه دومره کانفیډنټ دي دومره ایکسټریمسټ دي په سرټن شیزونو کې چې د یو حده پورې لاړ شي او هغه ته دا پته نه لګي چې یاره دلته زما حدود دي په سوشل ویلیوز کې د معاشرت چې کوم دی په انټریکشنس کې اول ته ماته منی کېدل دي نو اوس په دې کلو کې دا کوم ایوالو چې شیزونه نه شو د هغې یو نیګیټیو امپیکټ را روان دی لکه د حجرې هغه امپیکټ چې کوم دی هغه نیګیټیو طرف ته لاړ جرګه چې کوم دی اوس خلک نه مني ته به جرګو کې پښتون ویلیو زار چې بس جرګو شو مشران وکړه ومنله دوه ورځې بعد به تا خپلې خبرې نه پشاشې بیا به روانې جرګه کوي لکه نو شیزونو هغه ورت زما په نیز باندې موږ په خپله ختم کړو سر واقعي ده چې دا خو چې یو سیس ته هغه څه ورته وایي فاسټ فارورډ باندې کې نو نه به پې ته پوه شي او نه به پې بل پوه شي نو دا
ټایم لاینز چې کوم کنه اگر ټایم لاینز دومره ټلسکوپ کړه چې هغه د شلو کالو مزل په ورځو کې وشو نو هغه په پویم نو شو چې یاره ما سره څه وشو یا هلته څه وه اوس څه پاتې شو اگزیکټلی دغه موږ سره وشو دغه پښتنو سره یا ستاسو علاقه یا د ټرایبل دغه سره وشو دغسې تاسو بیا ډېر ښه سوال وکړو چې یاره دا اکسټریم ټینډنسي پکې ولی راغله او دا واقعي ده چې دا ډېر لوی ایلمنټ دی ډېر لوی مسله ده زموږ دغه کې تاسو وړاندې هم دا پولیټیکل پارټۍ نه وې او اوس هم پولیټیکل پارټۍ نه تقریبا څلور پنځو کالو نه چې موږ دا کوم ګورو اوس دې کې عدمت برداشت څومره راغی پولرایزیشن څومره راغی د یو بل خلاف دا ټوله تقریبا چې زمونږه 70% میډیا او دا سوشل میډیا خو تقریبا 90% په دغه سیز باندې لګیا بالکل دوه دغه دي زه تا نه برداشت کوم ته ما ټیک خبره وکړه خو چې ما کړې دا غلطه ده په دې چې ستا سوچ سره ستا پارټۍ سره مطابقت نه لري یو غلطي به وشي یو نقصان به وشي یو غلطه خبره به وشي د ملک دغه نقصان به وي پکې د معاشرې نقصان به وي پکې لیکن موږ به هغې ته په نسبت د دې نه چې دا غلط وشو موږ وینا هغه هم داسې کړی دي هغه پارټۍ کې هم داسې دی کاونټر نریټیو راغله او کاونټر نریټیو د کریکشن د پاره نه ده د پوینټ سکورینګ د پاره تا وویلې نو ما هم وویلې نو مطلب چې هغه بحث پازیټیو نه دی هغه نیګیټیو دی په دې چې زه په خپل ځای او ما نور مضبوطی چې زه خپل پوینټ باندې نور ودرېږم او دې له نور باور پیدا کړم اکچولي هغې زه بلاک کړم په دې چې زما ویژن ټنل ویژن شو زما هغه کلاو ویژن رانغی زه دې ته نه ګورم یاره دلته مخه دي دلته مخه دي هغه دغه یې کړم نو دا ټینډنسي خو یو دام راغله ته پولیټیکل پارټو ته وګوره څومره پکې راغلی دویمه خبره ولې پکې راغی په دې چې دې کې خو ډېر زل ریزلټ راځي لیکن په پریکټیکل ډرایو کې هغه ریزلټ خو نه راځي نو فرسټریټ شي او هغه ته دومره انفارمیشن دي او هغه انفارمیشن ټول صحیح انفارمیشن نه دي هغه کې ډس انفارمیشن ډېر زیات دي نو ډس انفارمیشن هغه به یو قسم لا هغه دومره هغه دغه پې کولاو شو چې یاره هغه ته دا ټایم نه میلاویږي چې دې کې زه صحیح او غلط څه فیصله وکړم دا بحث هم دغه دی سر لکه زموږ سره چې کوم حالات تیر شول نو موږ خو یو د ملیټنسي نه ډېر زیات امپیکټ او بیا چې څه روان دي په هغې باندې پوه شو دا نه بعد چې کوم شیزونو باندې موږ له کار کول پکار دی چې کوم بنیادي شیزونه دي یا زموږ چې کوم پولیټیکل بیهیویر دی زموږ چې کوم سیاسي رویه چې کوم شیزونه د ویزم بیا سوشل ویلیوز دي زموږ په اثر کې چې کوم یو معاشره ډیفاین کوي او تاسو څنګه پوهېږئ چې دا سوشل ساینټسټ کار دی دغه باندې هیڅ کار نشته په دغه باندې نه میډیا کار کوي نه څه انټلیکچوئلز کار کوي نه داسې څه پروګرام شته څه پروجیکټ شته خو د لارې جوړې کوڅه جوړې د ستنې سره غم دی د سکول سره غم دی بیا په سکول کې هم وایي چې ته به ډاکټر جوړېږي انجینیر به جوړېږي دا سوشل ساینسز وته سره اړو سبجیکټس نه ښکارېږي که نه نو د هغې نه چې ستا نه آرټ وو ستا نه میوزیک وو ستا نه کلتوري چیزونه ووتل لکه مطلب کلتور صرف دې ته پاتې شو چې یاره ته به اتڼ کې یا به میوزیک کې نور کلتور نشته د هغې ریپرزنټیشن نشته او ته پرې نه پوهه نو اټ مینس یاره په دننه پتا کې یو جنگ روان دی بعضی ټیم خو زه چې درن پوښتنه ما خو زه په خپل ځان نه پېژنم خپل ایلیویشن نشم کولای خپل د ذهن چې کوم سترینت یا زما چې کوم په جینس کې کوم شیز دی په هغې زه نه پوهېږم که نه او بیا ریپرزنټیشن هم کوم پرایډ هم اخلم او بیا هم ماته کنفیوژن دی نو اټ مینس یاره په کار سره چې یاره زه کار وکړم زه دا شیزونه ایوالو کړم په خپله باندې زه په دې باندې بحث وکړي په دې باندې مباحثه وشي او موږ لږ دې شیزونو ته دننه نه ننوځو چې یاره دا شیز په موږ کې ډېر زیات امپورټنټ دی دا ډېر زیات ښه دی دا د دنیا په نورو قومونو کې نشته موږ ته دا ګټه ده نو په کار ده چې دا موږ خپل کړو د دې شیز فایده هم دا خو نقصان یې زیات کړی دی نو په کار ده چې دې سرټن لیمیټیشنس کېدو چې دا شیز به هم داسې کوو دا به نه کوو او د وخت سره د ایکسپیرینسز نه ایوالو کېږي خو نن ستاسو سره بحث صرف دغه مقصد سر چې موږ لږ وګورو چې یاره موږ اوس په کم کنډیشن کې ولاړ یو که نه اوس موږ ته مطلب دا دی اوس هم په افغانستان کې هم هغه صورتحال دي دلته هم هغه صورتحال دي نو که موږ پسې بهر دنیا نه خلک راځي نو آیا ما ته دا پته لګېدل نه چې زما د ویډیوز نه چې کومه غلطه فایده وچته شده دوباره نه وچتي نو دا یو بنیادي سوالونه وو چې نن پسا سره دوه سیزونه وي په زندګۍ کې یو دی ډیفیټیزم هغه ډېر سبتل طریقې سره راځي
او یو دی اډاپټیشن تا تیار کی چې یاره دا دین نه شخلاصې دی دا به داسي نو را تا کری چې مونږ باندې یو دی اډاپټیشن د غراغه بل دا دی چې خپل ویلیوز ته سپک کتل دا د ټولو نه لوی عالمی ده په دې چې ویلیوز ته سپک کتل نو مطلب تا خپل تاریخ ته سپک کتل تا خپل کلتور ته تا خپل مور پلار یعنی یو نکو د خپل ساخت دی وکړه خپل ایدنټیټی ته چې ستاسو نه خطه هغه تاریخ اوس پکو کتل نو دې ته دې نوی کول ته سوچ پکار دی چې را موږ وي خپل دې رډنډا مزه کوي کنه نو خبره دا دا وي پر دې کټ د نیمې شپې وي دا درې ما خبره دا دی چې دا ویلیو د دې ارسو حفاظت کوي پکار دا چې موږ هم دا موږ خصوصا نو کول زدم کی او د دې حفاظت وکړي پکار هم دا سره جی موږ خو دا سیده چې وس چې کوم ده کول مخامخ شوی دی جی وس تل ته اسلام آباد کې چې کوم بحثونه رواني کنه نو ته بوته پښتو یا کلتور یا دا سیده سی بس پرې دا مطلب پیسې ګټل غواړي یا د وطن نه بهر تلل غواړي کنه وس ځوان کول خو په دې کنفیوژن کې دی کنه څه ده پوره ته ګناهونه نشته کوم چې من حالات دي معاشي طور یا نور سکیورټي حالات دي نو هر څه وزي نو مونږ یو بل کشمکش ته مخامخ یو یو بل خطرناک صورتحال ته مخامخ یو چېرته دا وطن مونږ هم پرې خو بهر لاړو بیا به زما سوشل میډیوز یا زما د ایډنټیټی به څه جوړېږي نو په دغې به هم سر چاته کینو بحث انشاءالله ډېر مهرباني اوکې تھینک یو انډیډ